بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو سلامونه، هیله ده چې صحتمند اوسئ. دوستانو نن د درس موضوع د مونږ ډیره زیاته مهمه ده او دا هم د ورد پروګرام په ادامې سره ده. نن مونږ زده کوو چې څنګه کولی شو په ورد پروګرام کې داسې یو اتوماتیک یا اتومات فهرست ټیبل اف کانټینټ جوړ کړو چې د مونږ د کتاب او یا هم د مجلې یا هر څه لیکنه چې مونږ کوو په ورد پروګرام کې د دې عنوانونه اتومات جوړوي، د صفحې نمبر خپل اتومات راواخلي. د کچېرې مونږ وروسته بیا په دې عنوانونو کې تغییرات راولو، دا تغییرات خپل دلته اپډیټ سي. مونږ دې ته مجبوریت ونه لرو چې راشو خپله او د هرې صفحې نمبر په دې ځای کې مونږ خپله ورته ولیکو. متاسفانه چې زیاتره محصلین او زیاتره خلک له دې مشکل سره مخ دي او نن به انشاءالله تاسې زده کوئ چې څنګه یو اتومات ټیبل اف کانټینټ جوړولی شو. دوستانو دا تاسې کتلی شئ چې یو ساده کتاب دی، په دې کې د هر عنوان دا یو لینک دی په حقیقت کې. که چیرې کلیک پې وکړو مونږ چیرته بیایي همغه کوم عنوان چې تشریح سوی دی، مثلا د ناون تشریح ده، دلته په دې باندې کنټرول ونیسئ، کلیک وکوئ، مکمل همغه صفحې ته تاسو بیایي. داسې یو عنوان مونږ څنګه جوړولی سو دوستانو؟ را به شو په دې باندې به بحث شروع کړو. را به شو کنټرول ان یو نوی پیج به خلاص کړو. له ټولو نه مخکې دوستانو دلته تاسې راشئ په سټایلز کې. په تېرې ویډیو کې دا مکمل نه و تشریح سوی، فقط دغه هیډینګونه مونږ پاتې وو، پریکینګ وو. نو نن ویډیو کې تاسې کولی شئ چې له دې هیډینګونو نه په استفادې سره داسې یو ټیبل اف کانټینټ یا هم د عناوینو فهرست یا عنوان جوړ کړه، فهرست او لړلیک جوړ کړه چې وکولی شئ هغه اتومات وي او هم همدارنګه یو کلیک باندې همغه موضوع ته تاسې بوځي. نو دوستانو راځو شروع کوو. دلته مونږ تر 9 هیډینګه پورې لرو، له اول نه تر 9 پورې لرو. هیډینګ 1 نه تر 9 پورې، هیډینګ 9 پورې. یعنی کولی شو چې 9 عنوانه مونږ جوړ کړو. 9 عنوانه دا مطلب هیډینګ 1 هغه عنوان ته ورکول کېږي په کتاب کې چې له ټولو نه عمومي وي. کولی شو چې مونږ او تاسې په کتاب کې څو عمومي عنوان ولرو، مثلا اول فصل، دویم فصل او څلورم، پنځم، شپږم، داسې. د ټولو عمومي عنوانونو ته به دا هیډینګ 1 ورکو. د دې نه وروسته په هر فصل کې بیا مونږ بیا ځان ته عنوانونه لرو، نو هغه ته به بیا هیډینګ 2 ورکو. هیډینګ 2 به ورکو. که چیرې د هیډینګ 2 کوم بل مربوط عنوان تاسې بیا ځای پر ځای کوئ نو هغه ته به هیډینګ 3 ورکوئ. او همدارنګه تاسې کولی شئ چې دا ټول هر کله چې تاسې هیډینګ 2 انتخاب کړئ هیډینګ 3 خپله راځي، هیډینګ 3 انتخاب کړئ څلورم خپله راځي. دوستانو را به شو عملي درس. اولنی عنوان چې مونږ جوړوو دا د یونټ 1 په نامه دی. دا کتاب د مونږ په مختلفو فصلو باندې تقسیم شوی دی. مثال یې را به شو په د یونټ 1 کې مونږ څه شی لرو، په دې کې به یو څه لیکنه داسې وکړو. تاسو زده کړي دي چې څنګه کولی شو په ورد پروګرام کې اتومات لیکنه وکړو. په همدې هیډینګ یونټ 1 کې بیا اولنۍ موضوع چې د مونږ شروع کېږي هغه د ګرامر تشریح ده. مثال دا ګرامر د چا مربوط دی؟ د یونټ 1. اما یونټ 1 ته مونږ هیډینګ 1 ورکړی، دې لپاره هیډینګ 2 ورکوو. دا مو هم چې ورکه یو څه لیکنه به دې ته هم وکړو. دایرنټ لاس پاراګرافه د جوړ سي، لاس خطا، انټر. دا به ټول زه انتخاب کوم دوستانو، دې لپاره چې بیا هر وار زه لیکنه پکې ونه لرم. او کنټرول سی، د کنټرول سی. را به شو دوستانو یو بل عنوان به هم دې ته ورکو په نامه د سنټنس. سنټنس څه شی دی؟ د دې تشریحات به ورکو. دوستانو دا شارټکټ هم لري، که چیرې کنټرول آلټ 2 تاسې کلیک کړئ اتومات به دا هیډینګ 2 انتخاب شي او کنټرول وی ورته ووایي پیسټ به شي. دا نوشته چې مونږ کړې ده. یو بله موضوع به هم په همدې اول یونټ کې راخلاصه کړو چې هغه سبجیکټ دی. په دې شکل کنټرول انټر ووهئ، دلته کنټرول وی ووهئ او ډیټا بیا ذخیره شوله. دوستانو که چیرې بل عنوان دی کې مونږ اضافه کوو نو کولی شو چې دلته فقط نوم یې ولیکو او کنټرول بل موضوع چې مثلا مونږ دې کې تشریح کوو هغه ابجیکټ موضوع ده، کنټرول آلټ 2 ورسره ووهئ، دا به جوړ شي. د یونټ 1 ټول محتویات د مونږ خلاص شو. اوس به یونټ 2 شروع کړو.
په یونټ 2 کې تاسې کولی شئ چې بیا هم دا یو عمومي عنوان دی، کولی شئ چې بیا کنټرول الټ 1 ووهئ او یا هم د دې ځای نه هیډینګ 1 په انتخاب کړئ. که چیرې دې کې یوه لیکنه ولرئ کولی شئ او د دې مربوطه هر عنوان او هر موضوع چې تاسو تشریح کوئ هغه موضوع ولیکئ او بیرته له سر نه بیا هیډینګ 2 کلیک وکوئ. هر موضوع هر عنوان به اتومات درته جوړ شي. نو دلته یو موضوع مونږ تشریح کوو، مثلا سمپل پریزنټ ټنس. سمپل پریزنټ ټنس دا موضوع د هیډینګ 2 مربوط کیږي، نو دې ته به هیډینګ 2 ورکو. که چیرې په سمپل پریزنټ ټنس کې مونږ بیا څه تشریحات لرو، اضافي تشریحات کولی شو چې بیا په دې کې جوړ کړو. مثلا اول به دا تشریحات پکې ولیکو دا شکل. وروسته د دې عنوان مربوط که چیرې مونږ بله موضوع تشریح کوو، رولز یا یوزرز په نامه باندې دا نو تاسې بهتره پوهیږئ چې دلته بیا باید دا هیډینګ 3 کو، د دې لپاره چې دا مربوط د سمپل پریزنټ ټنس شي. که چیرې داسې وکړو نو کولی شو چې بیا وروسته له دې نه یو عنوان یو فهرست مونږ جوړ کړو. را به شو عمومي صفحې ته، اولنۍ صفحې ته. په دې ځای کې که چیرې تاسې غواړئ چې د همدې عنوانونه چې مونږ جوړ کړي د دې فهرست جوړ کړئ، نو راشئ دا صفحه خالی کړئ. څنګه دلته یوه خالی صفحه جوړوئ، پیج بریک ووهئ، پورتنۍ به یوه خالی صفحه درته پاتې شي او د کومه نوشته چې پاتې وه دا بلې صفحې ته ولاړ شي. دلته غواړو چې دغه کوم عنوانونه مونږ لرو د دې یو فهرست، د دې یو ټیبل جدول جوړ کړو. د دې لپاره چې د دې عنوانو یو فهرست جوړ کړه، راشئ ریفرنسز ته. په ریفرنسز کې ټیبل اف کنټنټس. په ټیبل اف کنټنټس کې هر سټایل، په دې سټایلو باندې بیا مونږ پوره بحث کوو چې کله دې ټاپ ته راورسېدو فقط دلته یو کلیک وکوئ، دا به تاسو ته جوړ شي. دوستانو دا فهرست چې کوم ده دا اتومات دی، یعنی که چیرې مونږ او تاسې په دې عنوانونو کې تغییرات راولو، له 9مې صفحې نه سبجیکټ که چیرې 10مې ته 20مې ته هرې صفحې ته ولاړ سي، کولی شو چې دا په یو کلیک باندې په یو اپډیټ فیل باندې دا بیرته جوړ کړو مونږ. اوس دا اتومات دی. لکه زه غواړم چې د ګرامر موضوع ځان ته اوپن کړم، کلیک پې وکوئ، کنټرول ورسره ونیسئ، دا مونږ ته مکمل خلاص شي. بیرته کنټرول هوم کلیک کړئ، اولنۍ صفحې ته به ولاړ سئ او بیا سنټنس ګورئ، سبجیکټ ګورئ، یونټ 2 ګورئ، هر یو باندې چې کلیک وکوئ درته به خلاص وي. نو زه راځم په یونټ 2 کې یو څه نور معلومات اضافه کوم. اوس تاسې کتلی شئ چې هلته ما تقریبا 15 صفحې معلومات اضافه کړل. دلته وایي چې یونټ 2 په 15مې صفحې کې دی او په سمپل پریزنټ په 18مې صفحې کې دی. که چیرې دا تغییرات تاسو غواړئ چې اپډیټ کړئ، تاسې کتلی شئ چې سمپل پریزنټ اوس 18مې صفحې کې دی. که زه اپډیټ ورته ووایم، اپډیټ انټایر ټیبل، نو تاسې به ووینئ چې سمپل پریزنټ 22مې صفحې ته لاړ. نو په دې طریقه تاسې کولی شئ چې یو مکمل کتاب ته عنوانونه ورکړئ او هغه عنوانونه دلته یو جدول ترې جوړ کړئ. دوستانو که د دې درس په اړه هر څه سوال مو درلوده کولی شئ چې په کامنټ سیکشن کې رانه وپوښتئ. د الله په امان.